جنرال مبین وای پاکستان د مخته رسمیت غوښتو پر ځای خپل ځان اصلاح کړي. د افغانستان اسلامي امارت د فرهنګي کمیسیون غړي جنرال مبین په یوه تلویزیوني مرکه کې پر پاکستان توند نیوکې کړي دي. نوموړي ویلي چې د افغانستان په اړه د پاکستان پالیسي کې تغییر نه دی راغلی او له پایله تر اوسه له افغانانو سره د دښمن په څیر چلند کوي. هغه زیاته کړې چې پاکستان ناټو او امریکا ته خپلې دروازې پرانیستې وې، خو کله چې خبره د افغانانو د ګټې وټې شوه نو دوی خپلې دروازې وتړلې. هغه د پاکستان له لورې د چمن دروازې تړلو ته په اشاره ویلې چې دا یې ځان ته د مسلمان هیواد خطاب هم کوي، خو سیاستونه یې په بشپړه توګه له اسلامي اصولو سره په ټکر کې دي. مبین دغه راز ویلي چې اسلامي امارت په اوسنیو شرایطو کې نشي کولی چې له پاکستان سره جګړه وکړي، خو په خبره یې سلمه پالیسي به مخته وړي او هڅه به کوي چې له مناسبو لارو اوسنیو ستونزو ته د حل لاره پیدا کړي. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. علامه ملشا.